جدان د ګولو ګډینا ده چې د کاسټ په لاس یار ته ورلېږنه د دې مشپو پر کډو رالم په خوب د لالۍ به څوک راویښوینه جلال په نور ګل ماسو د کوټې شاته یو ورځ د سپل جال ګلونه ماجی نری لاری سارجه دارا تراکړه پر خپل مزړګي داغونه او د سیندا غړي ګلاب آیا باندې راوړم یا په ډوب در پسې سما پرته ناره ولاړې پیغلې ډوډۍ چې نه خورم د جدان وږې چې یمه راځه چې دواړه سره ولاړ سو او یا به یاران سو یا به تورې خاورې سونه پورې سپین باړ خوجې لړم وخوره چې دا و چې په پلمه در سمچ چې کمه او پر جوال پې کوترې ناست شي یوه غومبر کې به له ځان سینګار وینه په باغ کې مګر زه سونا وي که سونا غواړې بیا به نه وکې ګل ریبار پومې که صنم سوایي سوایي او ما د په غوږ کې غول چپم سوایي سوایي ریبار پومې که صنم سوایي سوایي انا څوک لرلو به م یاد کې دا د چمن شراغه جال مر یادوینه کمیس مې لنډ ونیسه یاره لالی طالب دې په مزل ورسره زما د نیمو شپو پر کډو رالم په خوب د لالی رسول الله په ګول ګاډ سو ګلان شرمیږي مخ په پاڼو پټوینه مرور یار به څوک راپخلا کي بل ارمان لرم په دنیا کې مرور یار به څوک راپخلا کي بل ارمان لرم په دنیا کې واه شربت لا پالشنای د پاره سوکا کړي په فرمایش ورته وایم دا مې لږ ماته رانږدې کړه او ماته ته کله د یارۍ ویلې جینا لږې دکان باندې مته ساده ما دوکاندار که په ټاټیا به خرڅومه خرابوه ښه واوا واوا او د توت په سر کې مچ راکه خلک به وایي چې زیرلی دی پاڼې خوري نه هغه جیر کجې په یاجي په جوارو کې مې مینا در ونیوله لاس د وفا راکه ښایست چې ځای د ارمان دی